خبت قسمت اکسیا ما کلا نہ کلا می پزان باندے شک پیدا شی جی زی یار کم بیاش پک سو یاران پیدا شی خبت قسمت اکسیا ما کلا نہ کلا می پزان باندے شک پیدا شی جی زی یار کم بیاش پک سو یاران پیدا شی پدی دور کے غزل نکل کفر دے پدی دور کے غزل نکل سم کفر دے چی زی ہوئے منو بیا رستو شاعران پیدا شی मणा नु कश्मीर आजादोल सदोन ग्रान कार होने दे हो चे 313 दा जड़ा मुसलमानान पैदाशी योद्वा शेरुन वा दर्तवे मा चे करी वतन के गरीबई समय सा पीड़े राकड़े अल तक हम द मुसाफिरई समय सा पीड़े राकड़े करी वतन के गरीबई समय सा पीड़े राकड़े अल तक मुसाफिरई हम समय सा पीड़े राकड़े द खान बची त मैं अख्तर की खपा शेरो मा د خان بچی ته په اختر کې خپه شوی هم په دواړه مخ د ابۍ سمې څپېړې راکړې واخله داجي دا ډوډۍ وخوره واخله داجي دا ډوډۍ وخوره خبرې او کنا په دې ډوډۍ باندې کاکا سمې څپېړې راکړې